الحمد لحضرة الجلالة والنعت لخاتم الرسالة. أما بعد، ډېر محترم اورېدونکو، د څو ورځو نه زموږ د پاکستان تاریخ انصاف ملګري د ایم این ای علي محمد خان چې تاریخ انصاف ایم این ای دی د مردان شریګل د حلقې د هغې یو بیان موږ ته رالېږي. په هغې کې علي محمد خان د جمعیة العلماء ورکارانو ته څه خبرې کوي او د نصیحت په توګه ورته لګیا دی، او بیا دا خبره کوي چې تاسو په مولانا فضل الرحمن صاحب باندې خرڅ نه یې لکه څه چې څنګه چې زه په عمران خان باندې خرڅ نه یې. نو ما او څه نورې خبرې هم دي د وخت په وخت د یوې خبرې جواب کومه. علي محمد خان اولې خبره چې دا کړې چې ته په تاسو کارکنان د جمعیة العلماء په عمران خان باندې په مولانا فضل الرحمن باندې خرڅ نه یې لکه څنګه چې زه په عمران خان باندې خرڅ نه یې، ته په عمران خان باندې خرڅ یې او زه په مولانا فضل الرحمن صاحب باندې خرڅ نه یې. البته د جمعیة العلماء د کارکردګۍ او د مولانا فضل الرحمن صاحب په کارکردګۍ باندې موږ ته اطمینان دی، د هغې اطمینان په رڼا کې روان یو. ته په عمران خان باندې خرڅ یې، د عمران خان خپلې فیصلې دي، ذاتي فیصلې دي، اشارې ورته د بار نه میلاویږي، د هغې اشارو تحت روان دی. تا سره مشاورت نشته دی او د مولانا فضل الرحمن صاحب د جماعت سره مشاورت دي، د هغې نه بعد فیصله یې. نو ته په عمران خان خرڅ یې چې د هغې سره اند تقلید باندې روان یې، او دا غینه ته پوښتنه کوي چې عمران خان ستا دا کار په څه بنیاد دی، دالې په څه بنیاد دی، دالې په څه بنیاد باندې دی، او زما د مولانا فضل الرحمن صاحب چې کوم اقدام یې هغه د علما کرامو په مشوره باندې. لهذا عمران خان متعلق یو خبره کړې چې زما لیډر خو عمران خان دی، خو د جمعیت ملګرو ته زه یم چې تاسو محمدیان یو، زه محمدی، او چې په کوم ځای کې د عمران خان خبره د جناب محمد رسول الله د خبرې سره په کراس کې راځي، وایي د عمران خان خبره زه په دیوال باندې. ما علي محمد خان ستا دا خبره ډېره ښه ده، په دې خبره باندې موږ خوشحاله یو ستانه، چې شکر دی ته تا کې دومره ایماني غیرت شته، ایماني جذبه شته چې جناب محمد رسول الله خبره کله راشي نو ته به د عمران خان خبره په دیوال باندې ولې. نو الحمدلله په دې دا خوشحاله خبره ده، ښه خبره باندې خوشحالي پکارې، موږ خوشحاله. خو د افسوس خبره ده علي محمد خان چې تا د عمران خان په کردار باندې هغه خبرې ونه پېژندلې چې کوم د مولانا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې د زندګۍ سره د هغې د اقوالو سره په ټکراو کې راتلې. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انما بعثت بکسر المزامیر، زه دې دپاره رالېږلې شیما چې ټنګ ټکور ګانا بجانا ختمه کړم، عمران خان دغه شي ته فروغ ورکړي. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الجرس مزامیر شیطان، دا د شیطان رسۍ دي، دا د شیطان کار دی، دا ټلۍ، دا ګډېدل، دا فحاشي. جناب محمد رسول الله فرمای اذا ظهر الزنا والربا في قريه فقد احلوا بانفسهم عذاب الله، فكم قوم كي زنا راجي فكم قريه كي كما علاقه كي زنا راجي باغي بان الله تعالى عذاب ولي قد الله تعالى عذاب تداوت. لهذا فكار خدا وجه اغا دري احاديث ده ما اشي چن احاديث مي پيش كنور بلا احاديث پدي خبر باندي گوادي قران پدي پهاش او پدي منكر باندي گوادي چدا کار غلط ده ودا بي بنياد ده. د عمران خان په زندګۍ کې دغه شیز په نظر باندې تا ته راغی او جناب محمد رسول الله ته منع فرمایلې وه، خو تا ونه ویل علي محمد خان چې د عمران خان او د جناب محمد رسول الله د خبرې سره ټکراو راځي او زه محمدي ما، زه به عمران خان ته ویم چې عمران خان ته د خپل ځانه بجانه بس کا، یا زه تا سره ملګرتیا نه کوم، یا چې کوم نه ټنګ ټکور ختم کا. تا دا خبره نه وکړې که ته په عمران خان خرڅ نه وي، تا به دا خبره نه کوې، او که ته محمدي وې تا به لازمي چې کوم نه عمران خان ته دا خبره کړې وي چې عمران خان زما تاسو سره په یو لار باندې تلنه کیږي، زه محمدي ما او د جناب محمد رسول الله چې کومه زندگی ده ته د هغې خلاف لګیا یې، ستا د دین نه دا د بغاوت اعلان دی چې په حاشیو عریانی جوړې. لهذا دا یو خبره. دویمه خبره ده چې علي محمد خان وایي چې په نواز شریف باندې چې کوم دنو کوم کیسونه مولانا فضل الرحمن صاحب ورته چل وزارتونو خاطر غږ نه کوي. یو خبره خو ده چې تا د هغه خلاف کوم ثبوت پیش کړی دی؟ ته کوم ثبوت پیش کړه؟ مولانا فضل الرحمن صاحب د نواز شریف وکیل نه دی، په خپل حیثیت باندې هغه سیاست کوي. جمعیة العلماء په خپل حیثیت باندې ولا دا د چا سهارا نه اخلي ستاسو په شان. لهذا علي محمد خان چې کوم نو دا خبره کړې ده چې دا د غل ملګرتیا کوي، نو او بیا دا وایي چې د غل ملګری سي نو خلق وایي زه بل نوم نه اخلم، ځان شریف هم ثابت دی وایي زه بل نوم نه اخلم، تاسو وایي وایي نو خلق وایي غل او پرتې ورلو. نو چې کله ته دا قاعدې جوړه چې د غل ملګری غني، نو بیا د علي محمد خان دا هم ماته ووایه چې د يهودي ملګری څه شي، د يهودي ښځې خاوند څه شي، د يهودي په کور کې پالون کې سړی څه شي، د يهودیانو سپورټر څه شي، د يهودي ښځې زوم څه شي، او د يهودیانو کم چې کمپین ورل چلی، او د یو مسلمان په مقابله کې د زید ګوډسمت سپورټر دا څه شي. خو زه بیا هم نه یم چې دا يهودي،
مونږ ورته ایجنټ ویلی دی، ایجنټ ورته اوسه وایي، یهودي ورته نه دی. بالکل. خو بهر حال بهر حال علي محمد خان چې کومه تا دا قاعده یې ښودلې ده، په دې کې نقصان تا دی، بې بنیاده خبره دی. بله ده چې علي محمد خان وایي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په هغه باندې اعتراض وشو، او یو سړی پاڅېد په مجلس کې چې زه ستا خبره نه اورم، او خبره ورته چې کوم نه اورېدلی چې ولې نه اورې، نو هغه ته تپوس وکړو چې ولې نه اورې، نو وایي تا ځان له دوه څادرې اخیستلې دي، مونږ له دې راکړلی دي. وایي نواز شریف د اعتصاد لپاره ځان نه پېښ کړي. ټیک دی، زه د نواز شریف وکالت نه کوم، خو یو خبره ځان سره یاد ساته، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پسې چې کوم معترض راپاڅېدلی، او هغه ستا د عمران خان غوندې معترض نه و، هغه په خپل اعتراض باندې دلیل وي او ثبوت یې پېښ کاوه. جناب عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته ښکاره ثابت کړه چې حضرت عمر تعمیر المؤمنین دي، خو چې کومه خبره کوله په هغه ځای ورته وښوده چې دا داسې در پکې دی، ته ثابت کړه، ته خو ثابتولی نه شي. هغه خو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دغه شی ثابت کړو، نو بیا هغه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه پاس او چې اوس باقي واقع ورته ته ووایه، او دی وایي چې هغه دا نه ویل. ما دې په خپل تفصیل کې ته نه دی چې عمر فاروق وایي چې دا نه ویل چې کنه نظام یو مؤمنین تاسو به زما نه تپوس نه کوئ، اشاره دې طرف ته چې کنه د نواز شریف نه تپوس پکار دی، او دلته دا نه دي پکار دی، زه وزیر اعظم تاسو ما نه تپوس مه کوئ، زه یعنې د قانون نه بالاتر یم. بهر حال عمر فاروق رضی الله تعالی عنه باندې چې کوم سړی اعتراض کاوه، هغه ثبوت پیش کاوه، او ته ثبوت نشي پیش کاوه. دا غي نه نه چې کله ته وایي چې زه محمدی یم، تاسو محمدیان یم، د عمران خان د کردار باره کې چې د یهودیانو سره دوستانه کوي، د قران وینا ده چې تاسو دا يهوديان په دوستاني سره مري شي، دا تاسو دوستان نشي کېدی. عمران خان ته ته کولا وو غنا وکا چې عمران خان د يهوديانو سره ملګرتیا م کوا، د يهوديانو سره تعلقات او مراسم مساته، ته چې دا وی سره رشتہ داری کې خمانه ده، شته چې دا خرچ تا خو ما چې چا سره رشتہ کوله، زما د ملګری چې چا سره رشتہ کوي، د مسلمانانو چې چا سره رشتہ کوي، چې کوم خاندان خو هغه سره رشتہ کوي. د پښتو معاشره دادا د اسلام مزاج دادا فطرت ادارې چې کوم پورې خوخی، کوم قلعه که علاقه خوخی، کوم خاندان خوخی، په هغه کې رشته اله کوي چې د هغې سره محبت وي. ظاهر شو چې عمران خان د یهودیانو سره محبت وو. د قرآن وینا لویه چې د خبیث سړي دپاره خبیثه ښځه، یوه ښځه د دسې لاړه، بله د دسې لاړه، دا د خباثت دلیل دی. بهرحال زه په دې خبره باندې بیان ورته وایم، زما کوشش دا دی چې زه په اخلاقیاتو کې خبره وکړم، خو خبره بې بنیاده، بې دلیله درته نه کوم. بیا د هغې نه بعد ته دا خبره کې چې زه محمدی یم، نو بیا د محمدیانو په صف کې ودرېږه، د یهودیانو د ایجنټانو په صف کې مه ودرېږه، د یهودیانو د ایجنټانو صف دغه دی چې کوم کې ته ولاړې، او د محمدیانو صف دا دی چې کوم په جمعیت علما اسلام خلک چې کوم پیش کوي ځان د ناموس رسالت دپاره، د ختم نبوت د خاطره، بیا مشالیان او ملالیان د ځان نه مه جوړو، بیا د جناب محمد رسول الله کلک متبعین جوړ شي او محمدیان جوړ شي، بیا ګانه بجانه، او د دې څیزونو او د دغه لاین نه جدا شي. د مولانا فضلالرحمن صاحب په کردار کې اوس هم خلاف اشاره کار ته ماته وښایه، دغه په عملي زندګۍ کې د هغې نه علاوه چې ته ځان ته محمدي وې، د شیرین مزاری خبره چې کله راله تېرو ورځو کې وویل چې د ناموس رسالت دا چې کومه دفره دا ختمه کړي، نو چا دې تپوس وکړه چې ولې ختمه کړو، استعمال یې غلط کېږي، نو د یو شي استعمال به غلط کېږي، بیا به هغه ختمول پکار. مطالبه تاسو له دا پکار وه چې د ناموس رسالت چې کومه دفره دا تاسو یقیني کوي او دا شی عملي کوي، چې کله تاسو دا شی عملي کو بیا به د قوم د لاسونو نه داسې کارونه نه رونما کېږي. تاسو له دا مطالبه پکار وه. خو د افسوس خبره ده، علي محمد خان ته په شیرین مزاری په عمران خان باندې خرڅ شي، او عمران خان په دې خبره چې اکشن وانه غشته شیرین مزاری د پارټۍ د ترجمانې په حیثیت باندې ویل، خو عمران خان ته دغه خبره منظوره وه. د ممتاز قادری امام متعلق عمران خان کومه ګنده زمان خوځولې، خو تا ته په عاشقان رسول د عاشقان رسول باندې غیرت نشته دی، جناب محمد رسول الله په ناموس باندې ته غیرت نشته دی. یاد ساته، په کار دی چې تا په هغه ورځ باندې، په کوم ورځ باندې چې عمران خان د ترجمانی د شیرین مزاری په خبره باندې چرت ونکړو، په هغه ورځ تا عمران خان ته ویلي چې یا به شیرین مزاری په تاریخ انصاف کی، یا به زه په تاریخ انصاف کیم. په کوم ورځ چې عمران خان ګډې ده، په کار دی چې تا ویلي چې عمران خان یا به ته په دې پارټۍ کې، یا به په کې ځای ما، یا زما ستا لارې جدا، زه محمدی ما، او ته د محمدیانو خلاف لګیا، بغاوت کې د امت مسلمه، د مسلم عقیدې ناموس رسالت عقیده چې کوم نن شیرین مزاری استاد تاریخ انصاف لته، لیکن تا ته په هغه باندې هیڅ تکلیف نشته. لحاظ لږ زور ورته یو خبره ده چې عمران خان دا خبره کوله چې یګان از رازور سره لګای سفر درامان کو بړي تکلیف وتی، نو دین علي محمد خان ته تکلیف نه وي،
پکار ده چې هغه ویلي وی چې علي محمد خان زما سره یو ملګری دی او هغه محمدي دی، په دې باندې علي محمد خان ته تکلیف جوړېږي، خو ته ورسره په دغه سټیج باندې ولاړ وې او تا دا خبره نه کوله چې عمران خان صاحب زه محمدي یم، له دې ګڼې نه ماته تکلیف دی دا بنده کړه، د دې ګډېدو نه ماته تکلیف دی، د دې مخلوط نظام نه ماته تکلیف دی دا بنده کړه. خو علي محمد خان چرته هم په دغه خبره باندې نه خفه کېدو، هغې نه ورته هېڅ تکلیف نه و، د ګډېدو نه ورته تکلیف نه و. افسوس ستا په محمدیت باندې چې تا دا وکړه چې زه محمدي یم او د جمعیت کارکنانو تاسو محمدیانې، که ته محمدي وې په هغه سټیج به تا عمران خان ته ویلي وې چې عمران خانه ما ته شوکاز نوټس جاري کړه یا زما لاړې او ستا لاړې، لکه څنګه چې ورته جاوید قریشي وې زما او ستا لاړې جدا ده نن نه، ځکه چې ته ګډېږې، ځکه چې ته د یهودیانو سپورټر یې. په هغه موقع باندې چې کله د زید ګوټ سمیت سپورټ کاوه، په هغه ورځ باندې به تا ویلي وې چې کله راوئ چې ګاز دره زور سره لګوي سیف الرحمن کو بلې تکلیف وتي. نو دا پهش دی، دا ګنه دا منکر کار دی. مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه د پهش او د منکر په تفسیر کې لیکي، پهش او وایي منکر دی وایي څه معنی ده؟ مطلب یې دا دی چې کله یو سړی ګناه کوي او یو نیک او شریف سړی دې ته وګوري، هغه نیک او شریف سړی ته تکلیف جوړ شي، نیک او شریف سړی ته تکلیف جوړ شي. نو یاد ساته ستا د عمران خان د دغې خبرې په بنیاد باندې مولانا فضل الرحمن صاحب نیک او شریف سړی، ځکه چې هغه ګانې لګوي دلته چې مولانا فضل الرحمن صاحب ته تکلیف دی. نو مفتي شفیع صاحب تفسیر را خبره کوي چې مولانا فضل الرحمن صاحب ته تکلیف دی، نو دا نیک سړی دی. لہذا په خپلو خبرو باندې اکتفا کوم، په دې خبرو باندې چا دل ازاري ونه شي، دل ازاري غرض او مقصد نه دی، خو قوم ته دوکه ورکول او بیا د محمدیت نارې وال د هغې سره په ناموسي رسالت باندې غیرت نه کول، بیا د محمدیت نارې وال په پهاشۍ باندې چې کوم دنو د هغې میدان لګول، هغې ته چې کوم دنو فروغ ورکول او بیا هم د محمدیت نارې وال، دا بې بنیاده خبرې دي. الله دې په دې خبرو باندې مونږ او تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي، او کومې بې بنیاده خبرې چې مونږ کوو د هغې نه دې الله تعالی مونږ ته منع راکړي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.